دا نرخزه ده نرخزو کی مجڑا کی مغان دغه ده قسم دی پوره و تتا سونا قسم ده دی پوره شای نشتا دی پوره خوٹا ده نزک ده سکڑی گی کما جنه چی دل تا کنزل وینا که یغو پوره اگه ایلان دینا زان پوره نخلاولی پوشوی نا دغه مصرانو پشانت خلکوی مصرانو خزی سونا تایی دا اکیل که ای بغیرت انسان تا پوری خوٹی ستا انگیز تا در پوری هر ستا پوری دی زجی نکی ما او ٹیک شا ستا پوری دا خپل خوٹی دی زت ما تا پرو پو خوایا زت ما تا پرو پو خوایا تا دا پچی شی جی نی زت تا پرو ولی پا تا پرو پوشم تا پرو پلا تو شما تای جڑای تای جڑای پیل ترا تا او اکیل کار را بنی مکا اس را بنی دا لائب بین که چی دا تا برگا کار دیو دی لائب که دا تا وچی دا پل خیر دے اخکارکا او باسا چی شے کارکا خودتا ہوا تا بادرنگ کارکے کنا مینوال با خوشحال سی مسافر دی والا تا پسی دا شے پسی راولی پکی نخلائی گت سپوش خوال را بند خوری اخی چنگ کارکا دا میڈیا دا دا خودین ایک بخت در چالور سو کسان دی رسا اچھا چیتا جن کوئی توائی بے خود دی میڈیا چی چلور کسان نہیں اتا ته چې یو کوئی به تا ته چلور کسه نه سی په مخ مخ په جان باندې وشلاتې نو ګوره اوس خو د خزي आवाज زمي زته سم کنه اوس ته نه راي کوم आवाज ما څه ثبوت دی چې زه خزه ته ته خزه تا څه ثبوت ده زه ته ماته یو شی او قایه په دې ثبوت خطا ته زه یو لنډه خبر او کوم تا ته لنډه خبر او کوم د کمیس تیو باسه چې تا پورې سدي ها پرتو ګوره ویلکم دی وعلیکم السلام په کمیس را باندې څه لو باسي ټول کټ مال خوړل يم دا ګور نه مړه د پنجابي کټ کې پروتم واخې زه خوډر سپینیم په خدای قینو کتان سایلا میټ کو می کنه مړه خو پلی خو راته وکي کنه د یو په نشمن خو راته پرا ولې کنه ما وې غل بچیا په پرا دې ته وتا درې سو کې پنده وتا نه دا کړه میوټ کې کړه غل بچیا السلام علیکم سلام ظفر ګل سلام می دې منزور کړلې درې کسان ګایز ګلان پلی کې ګایز ګلان درې کسان درې ګلان ګایز درې کسان درې ګلان درې مانا نه یا مګر درې کسان درې ګلان ای ګایز درې کسان درې ګلان باندې قربان شم ګایز ګایز درې کسان بدل کس بدل کس قربان ګایز ډبل کی پلی وکي ډبل کی صرف 1000 پلی کې ډبل کی 1000 پلی کې وعلیکم السلام یو کس یا خدا مینوال یو 1000 کې لګ لګ پلیو کو شي 2000 شي بیا به مونږ په دبانې پنیشمنت کو شي دبانې پنیشمنت کو بیا به د خپل زبان نه جګړې کې یو زړه په پنیشمنت نه شي د خپل باجی جګړې بیا زه شو کما ګایز په ډبل کې پلیو کوي که زه ډبل کې پلیو کوي شه بس تا حرام خوب خبره گایز ګلان کار نه دی په ډبل کې پلی وکړي کله موبایل نمبر را لره کا د غلط دی ګوره ور غیم دا څه یار زه دوه ډبل کې پلی وکړي کنه ډبل کې زی ډبل کې ولا کا ډبل کې ور کی زه درته ګلون ډالای کوم وعلیکم السلام یا لکه ته جنې کاله کې ته کومه سپدی لایب کی او شپک کسان دی پالو کړی غی کی زم پالو یم پټ ډبل زی ډبل زی ډبل زی کزان پلی کی رنګ وتا وروا چا و چ رنګ دی تا وروا چم څه کوم گایز قسم په خوري زما باندې مو ډبل خراب کو اسه بس خبرې کوي پلان کې موټ کا دی ویلا سره دلتا ناست اوس دی باجا کو وتا ترګه ورټا کی و مر قسم دی تپلی نه کیږي سو کې په کوس پی په چین غړي ورټا کی و ډبل ورټا گایز ډبل کی 1000 گایز ډبل کی 1000 پورا کا برو گایز ډبل 1000 ډبل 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 سیم په نه تو لکه سپی ورټا کی و گایز ډبل ورټا کی و 2000 ډبل ډبل می 1000 مارو په لو کيم نو سره بزو سپالو کی بس یا گایز ډبل بس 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 برو بس بس دا سوريو پټاول کې د زنه وې څه څه پیدا نه کوي خو نه وې ستل هغه ته څه ونه وګنې د منه ولاړ سورې کوم قسم دې څوم لوم دې ځان ته نه ګورې چا په سي بچا نه وې زی قسم په خوري په دا مخې جان ته نه پرېږم ته خوای په څه خبرې مو دا خدای نه بخت هغه د سي خلکو ته ګورم نه دومره کارو زه ورته ګورم نه چې دوره وړ وړ زړه نه ولي ځاګه ته ګورم نه ورته دا سي نه کوم هر ټیم ما ته سپورټ کوي نو چې و راز خو نه چې و راز دا چې بس نن رااله او سبا نه راز ظفر ظفر د لیډ وړ ظفر ظفر د لیډ وړ ظفر پنیشمنت نه مې بچت کا ظفر ظفر ګلان ګلا په ګلان
بس بس برو نور مو ولا بس دا کافی دی د دا فرغولا نشي ولا هر باندې مهربان څه کنه ګله مې خراب پښو ډېره زیاته حالات خبرې کوي کنه دا خدای دې غر کا کار از من ځان تل سپلای کې ما کینه مړه مغز دې رات خراب کړل ظفر ګولا کچان دلی خزا بس به پنیشمنت وکا کجا پلی وکړم پنیشمنت پتا کستا کسا جامان پجا پلیز وې جاپلا پکی ارس پکشتری مالټی اندوانې پکی مفتی پکی چلیږي کینه ها خو دوا تا سشتا کنه په نورو اندوانو څخه ظفر امن پلی راتو کوي کنه پنیشمنت وکازا په دا سیټ ور سوارا شنیغه درې پنیشمنتونه وای په مارا سوارا شو دویم پنیشمنت دی بعد پتا نه تاسو پرې چې پنیشمنت وای درې پنیشمنتونه وای درې پنیشمنتونه نو پنیشمنت خولې د پسې خوړل برو زړګه خول خوري کنه زه کوله په دې کې کنه بس زه د معاف کړه قربان سم This is my friend. I love you. Why, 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 why? That is a pastor. Kadera or the Khwagashim Nadarzi. Zulam wata wana wale zalga ya wala. Kadera tarazi na kana. Zama khabara wala. Tu kadera tarazi na kana. Zama bani ya wala. Zama galasi khara padi. Bia wala padin ta singa punishment maanda raka wale. Bazingani, dool waka, dance kawa, da kawa, da kawa. Kala padi di sako. Matlab, sada paza punishment ko ma. Ta khaza turlan de roos talasu wata pore lakai shta kanashta. زما پر بالکل لکای نشته زما لکای غیر خبره و په ایل الله یقین وک چې تا پور لکای نشته لکای زیب د پورې ذات لا سو ورست لکای د لکای چې لکای چې زه گیفتر معاف کړم کنه گیفتر نزار شم قربان شم مال بس خو کراشي مال په پلیو کی گیفتر نه ده یا د خدای نیک بخت غز ما ورور ده زما کلی وال ده دلته تیس لی ول ده دلته ناس دی کلا کلا راځي خو تا باز دې گیفتر نه ده بیچو شاید سه تا ورور ده خو گیفتر ده کنه چې پلی کوي کنه رنجواله الله دې ونه دلته غز پلی په هغه باندې زو ته نه ما چې ز پاساو شم به ما ته پلی کوي هغه ته زم نه ما چې ما ته پلی وکدا خو تا اوس غیرت کرا واسطه مزه کمې تو ته تورای دغه مګی لته لا وته مې نه پلی دا وکړه مې نو نه دي چې نه دي کله دې نه ولکته والله تا په دوم را گازارې اچھا خبره ته واژو چې چیرې په زندګی لم بدلې پیله دا خبره او ما ته خو نش کاری ست ته خو جنگلی جنگلی هر ما خام لامبم سره د صابون پوي خدای دې غر کته مو چې باتھروم جنا سي دیوالو ته وای چې زار به مرشم لنګې شو او تا ته پته شتا حمام کې ګل چا پیر شیشې لګولې داغه مخ اینا نه ای امې لګولې ولې ته خپل شیان ته ګورې زګورم کنه کله کله ځان ته سوچو کوم که زه خزا وې ولې ته چې وې تا وې نه دې قیمتي دي که څه ګلان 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 یاله کدری کسان ګلونه چالور ګلونه ولې روسته چې دا د سناسته دا کس دا ایډجی والا دا ګور ډیر غیڼماری د دوی نه ځان ساته قسم دی لاړې لک اوس دا پاتن لګی چې تنری که خزې دا الله بنده وخې سم سترګې دې سړې و چې سترګې دې نه سړې و چټی لک دا غواته چې مالګي باندې دغه واچي اسماعیل دا خبره مکوا اوقات می ډیر داسې گیفتر براشي غنا چې پلی بوګي دا خبره مکوا ای اسماعیل څه د غین سر عمر ویلکم کی پلی کا کنه دومره تاکړې هغه خپل زمون مغنه گیمونه کوي اوستر دی ها ها اوستر دی نو خو اوستر ایم زه اوستر ایم په پچیس لیول رسول ته اوستر ته تیس لیول رسول نو دا څه کوتاک ته چې دا اوستر هم دی گیفتینګ هم نه کوي د سې دا کنه دا مطلب لکه وډا دی غریب هاي ها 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 خبره وره زه ته یو قصه کوم
بوډا دی ولې تا چې کړه کڅ دا د بزی ته دی ولې چې کړه چې بوډا دی با سي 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 تبا ویډیو هغه دا ګیمونر سره کوي ذلیل سي ویلکم دی یار دې مال کې دې چې دا د بزی ته دی ترال وشلې وعلیکم سلام پویش مړه سم سم گایز د 2000 پلی کوي کنه یا 2000 پلی یا لکه بادرنګ او 2000 پلی کوي گایز 2000 یا لکه بادرنګ دال ډیر باندې چلا کوس کو نه کوي اوس مې ډی بلاک کی کی اوس په بلاک کې پراته ای الله بندگانو ای ډی خراب کیږي چې نه ایسا بډیر غپ پری کې نه کنه دې چې غپ پری کې به د باندې د پاسه راخیږي ولا تا خو لکه گاډه مخسته د خدای نه بخت خوږي چمړي نه ډیر کار خسته ډیر خسته گاډه دی خسته تا دا ورستا چرمن په خاورو پټه سا تا گاڑه ده سڑر خستا گاڑه ده چه چل ده پکڑه سم ده دزاوله لکه ده چرایز ده نلائی ها ایزه به ولی دزم تا به دزه پا ده اخپلا کونه دینه ده گرد ورد بسوله والی ما خو غد گاڑی اخستی شکر ده ما سخو وار اور کوت گاڑه نشت وعلیکم سلام عمر خطاب مړ یو گیم خو وین کوي کنه دا څه کوي عمر خطاب دل څنګه را لستا په څړ صابونو یا په څړ صابونو ورې مال نه راځي ته پی جانې هه څومره لې ولې دې ارمانا یو گیم وین کار ارمانا څومره لې ولې دې مړه دا نه داسې هغه ټیک ټاک جوړوي دا بل چې رجسٹر دا خورې دې بوډا کا هغه ټیک ټاک نه جوړوي ټیک ټاک هغه نه جوړوي خبره وره دا دې سر ته چې دا سړی ناست ده د څه نامه ده دا ماته یو یو ګول پلی کوي کوکو څنګه له خان دې کوم یو تا ته سر سر ته ناست چې شایده څه والله د څه چلې کړه ولاړ دی نو پاته نه لګي څنګه څوک دی یو یو ګل پلی چارلی ول ول عمران د کچه دا ګایز ګلو نه پلی کوي ګایز ګلو نه ګلو نه ګلو نه ګایز درې کسانو را ګایز درې کسانو نه ولې ګړګا یو یو ګل ګلو لې ګایز درې ګلو نه 30 30 ګلو نه ولې ګایز کسان ګلو نه ولې نه وي ګایز درې ګلو زو جاړم والې جاړې ګایز ګلو نه پلی کوي کنه دومره کنجو سو کسان ګلو نه ولې نه وي کسان کسان سره ګلو نه پلی کوي ګایز درې کسان درې تاسو غلی شئ تاسو په څړ صابونو وا خبره سوک سوک شي تعالی ګل پلی کوي ما تا ګولونه دا غجا خمار خو نه دی دیغه بوډا سړی چې دغه ګډې وډې پنیشمنت چې د باندې کوي کله ته ته دا شی بوک کو کله وي پرتو کو بس هغه سړی خو ته نه یاد نه نه راشه کته او دیګه هغه خو ډیر ګډ وډ سړی دی د خدای نیک بخت ګیره ام پرخي سونات ام پرخي تومره په ګډ وډ لار روان دی قسم در ته خرم دا اسماعیل دی اسماعیل هغه روخ دی انسان مونږ ته غلط پچمین نه دی راځي اسماعیل هغه روخ سړی دی خبره اور دا به شوټ کی په جنت باندې کراس کوي د دوزخ ته وځي پوي کبا کم زی تا زی ما خو پته نه لګی زه خو سوانم کې دی چې الله می ماف کی دسې خلک چې په دې طرف باندې لاړ شي دا بزرگان شي چې بزرگانو نه غلطي کیږي کنه بیا جنت ته چې دسې لاړ ته لې شوټ کې ته کراس وږي په یوه پاتې پیلا بتزي پیلا با هغه بوډا دا کنه اپ نه زی پیلا بت هندو غو نه زی لکه هندو سیک وای تا خو په دسې دنګ مو کوته به که در سانډلې دې د غني شربت وای لختي تر باندې ارمان جان یو گیم وین کار ارمان جان پد وزر پنیشمنت تار هغه چې ته ماته وختي نه یادې هغه دغه سړی دی او دا خو ګورا زړګا الله پاک چې وي سلزلې په کار شي کنه سړی ته په دشمنه یې واړی او چې الله پاک دې زر رپورٹ په وایې سلا اچھا چا باندې رپورٹ دلته کستا وای دې په هغه باندې زر رپورٹ